د لومړي ځل لپاره پاکستان منلی چې پر کونړ د دوی پوځیان بریدونه کوي. آرمی پوسټونو کې کوم خلک ناست دي کونړ کې، هغوی باندې چې دې ځای نه یو حمله وشي، یو لشکر لاړ شي، هغوی باندې حمله وکړي. د ټاکنو له کمیسیونونو سره د اصلاحاتو او همګرایۍ ډلې د اړیکو په باب ضد او نقیض څرګندونې، او بغداد ته د امریکا د پوځي مامورینو د استولو پایل. بسم الله الرحمن الرحیم. د آریانا واریانا نیوز ګران لیدونکو السلام علیکم او وخت مو په خیر. نن چهارشنبه د روان مریض کال د چنګاښ څلورمه چې د 2013 میلادي کال د جون له 15 سره سمون خوري. پام راګرځوم د دې مهال بشپړو خبرونو ته. زه زمریاله یاباسینیم. په کابل کې یو جګپړی پاکستانی ډیپلوماټ ویلي پاکستانی پوځیان د کونړ په سرحدي سیمو ځکه توغندیز بریدونه کوي چې په دې سیمو د افغان ځواکونو کنټرول نشته، او له همدې عمله تشې پر استفادې اروپا کې پاکستان پوځي تاسیسات په نښه کوي. خو د افغانستان د کورنیو چارو وزارت په کابل کې د پاکستان د سفیر دا څرګندونې په کلکه ردوي. شریف الله وایان چې د پاکستان له سفیر سید ابرار حسین سره غږېدلی، دغه رپورټ چمتو کړی. په کابل کې د پاکستان سفیر د کونړ پر سرحدي سیمو د پاکستاني پوځیانو توغندیز بریدونو ته له بل اړخه ګوري او ادعا کوي چې دا بریدونه د هغو وسلوالو د حملو په وړاندې کیږي چې د افغانستان له خاورې څخه پر استفادې د پاکستان پوځي تاسیسات هدف ګرځوي. سفیر سید ابرار حسین وایي د دې ستونزې د حل لپاره د بې اعتمادۍ فضا شتون لري، خو نوموړی په دې اړه نور جزئیات ورنه کړل. ده وویل د کونړ پر سرحدي سیمو کې امنیتي پوستې نشته او وسلوال له همدې تشې پر استفادې پر پاکستان بریدونه کوي. زموږ آرمی پوسټونو کې چې کوم خلک ناست دي کونړ کې، هغوی باندې چې دې ځای نه یو حمله وشي، یو لشکر لاړ شي، په هغوی باندې حمله وکړي، نو هغوی په جواب کې په سیلف ډیفنس کې فایر کوي ځکه چې ځان بچ کی. که هغوی نه کوي نو یو روز کې زموږ 14 فوجیان شهید شوي. خو د کورنیو چارو وزارت د پاکستان سفیر دا څرګندونې په کلکه ردوي. معلومات آقای سفیر درست نیست. ما هر جایی که در هر محلی که بخصوص در افتاد خط دیورن بر اساس ضرورت، به خاطر ای که ما سخت نگران ای هستیم تا از خاک پاکستان جنگجویان و تروریست ها داخل افغانستان میشه، ما در نقاط بیشتر این سرحد نیروهای سرحدی خود جابجا کرد. بلخواه پولیسی جرگه که دیلمند استاز ویلی چه دیده ولایت دی ناکراری و پورسته و پیخو که پاکستانی پوزیان چه ملکی جامعه پتندی خکیل دی. خو کابل کې دغه جګپوړی پاکستانی ډیپلومات دا خبره د اسلام آباد پر وړاندې یو ډول بدګماني بولی. پاکستان وزارت خارجه نه په دې باره کې یو بیان جاری شوی دی چې د ده پکې تردید راغلی دی چې داسې هیڅ خبره نشته. دا ملکي جامو کې کسوک راځي او که د چا شک پې راغلي که نه چې ملیټنټس راغلی دي او د چا شک پې راغو یا که چا بدنیتی سره دا تبلیغات وکړه، نو په دې باره کې مونږ څه نشو ویلی. همداشان د کورنیو چارو وزارت دا څرګندونې ردوي او وایي د هغوی استخباراتي او کشفي معلومات دا خبره ثابتوي. معلوماتی که از نهادهای کشفی، نهادهای حکومتي محلي را از ولایت هلمند ما موصلت کرده، این معلومات و ای شواهد نشان میده که تعداد زیادی از نظامیان پاکستان با لباس طالبان همراه با طالبان برای مناطق مختلف سنگین در 5 روز گذشته حمله کردند که با پاسخ قوی نیروهای امنیتی افغانستان هم روبرو شد. افغان ولسمشر حامد کرزی سو میاشتې وړاندې ویلی و چې پاکستان ځکه پر کونړ او د ډیورنډ کرخې پر دې غاړه توغندیز بریدونه کوي چې افغانستان د ډیورنډ کرخې په رسمیت پیژندلو ته اړ کړي. خو نوموړي په هماغه مهال ویلی و چې پاکستان به کله هم خپل دې هدف ته ونه رسیږي. بل لور ته د ولسي جرګې رئیس په هلمند کې د ناکراریو په وروستیو پیښو کې پاکستان ښکیل بولي او وایي دا د افغانستان پر حریم د دې هېواد ښکاره تېری دی. هغه له امنیتي ارګانونو غواړي چې د دې بریدونو د مخنیوي لپاره کلک تدابیر ونیسي. د ولسي جرګې غړي د هلمند پر روان وضعیت اندېښنه ښیي او وایي دې ولایت کې ځینې ولسوالۍ د وسلوالو تر ګواښ او کلابندې لاندې دي، او له دیس که د دوی په خبره دې ستونزو ته رسیدګي ونه شي د نامنیو لمن به نورو ولایتونو ته هم پراخه شي.
عبدالعزیز کریمی رپورٹ را کوي. هلمند کې له څو ورځو راپدې خوا د حکومتي ځواکونو او وسلوالو طالبانو ترمنځ سختې نښتې روانې دي. په ولسي جرګه کې د هلمند استازي وایي د ګاونډیو هیوادونو پوځیان په ملکي جامو کې د جګړو لپاره هلمند ته راغلي او د دې ولایت یو شمېر ولسوالۍ تر ګواښ او کلابندۍ لاندې دي. تعداد د زیاتو مخالفین راغلي دي. حتی ویل کېږي چې دغه مخالفین ټول فوجیان د همسایه ملکونو دي او په افغاني لباسو کې راغلي دي. پر ټولو ولسوالۍ تر تهدید لاندې دي. زیاتره ولسوالۍ معاصره دي او په دې ټول د دغو جنګونو کې موږ د تقریبا د 130 زخمی او مړي لرو. خلک په دښتو کې ژوند کوي، د خپل ماشومانو سره بې کوره سوي دي. واقعا که هلمند نارامه سي، د افغانستان پر ټولو ولایتو به منفي اثر ولري. د ولسي جرګې رئیس په هلمند کې د ناکراریو په وروستیو پیښو کې پاکستان ښکیل بولي او وایي افغان ځواکونه باید د دغو بریدونو د مخنیوي لپاره کلک تدابیر ونیسي. تجاوز آشکار پاکستان بالای تمامیت ارضی افغانستان با شدیدترین الفاظ تقبیح میکنم و ارگانهای امنیتی را ضمن از اینکه تقدیر میکنم از پیشان جدا میخواهیم که در برابر این تجاوز سریع و آشکار پاکستان بی‌تفاوت نباشند. این مسئله بسیار خطرناکه. گرچه رئیس جمهور محترم افغانستان گفتند که افغانستان مثل عراق نخواهد شد، ولی این خط نشان میدهم طوری که نیازی صاحب اشاره کردن که اگر این کمربند بشکنه باز بدون تردید افغانستان دچار یک سری آسیب های فوق العاده خواهد شد. ولسی جرګې پریکړه وکړه چې د راتلونکې اونۍ د چهارشنبې په ورځ امنیتي چارواکي د هلمند جګړې په اړه څه جواب کړي. د هلمند سنګین د جګړې لمن څلورو ولسوالیو ته پراخه شوه. په دغه ولایت کې چارواکي د دې جګړې لامل په سیمه کې د کوکنارو د ترلاسه شویو حاصلاتو د قاچاق لپاره زمینه برابرول او د هیواد شمالي سیمو ته د نوموړې لارې خلاصول ګڼي. دوی همداراز وایي چې سنګین د کندهار له یو شمېر سیمو سره ګډې پولې لري چې وسلوالو له هغو سیمو څخه خپل اکمالات کړي او دا مهال د هلمند په څلورو شمالي ولسوالیو کې بریدونه پیل شوي دي. نعمت الله زهیر په دې اړه جزئیات وړاندې کوي. د هلمند والی ویاند عمر ځواک د چهارشنبې په ورځ په یوه ګډه خبري ناسته کې وویل چې وسلوال طالبان هڅه کوي چې د هلمند شمالي سیمې چې څلور ولسوالۍ لکه موسی کلان، نوزاد، سنګین او کجکي په بر کې نیسي تر خپلې ولکې لاندې راولي او دا سیمې د خپل یوه پیاوړي مرکز په توګه وکاروي. نو یې دا مهال دا جګړه همدې څلور ولسوالیو ته غځولې ده. نوموړي په دې جګړه کې مافیایي کړۍ ښکېلې وبللې او زیاته کړه چې دا مهال نور امنیتي ځواکونه هم سیمې ته رسېدلي او د وسلوالو په وړاندې په جګړه بوخت دي. دومره ویلی شو چې وسلوالو مخالفینو یوه تهاجمي حمله ده او دوی مخکې له مخکې نه دغه پلان درلودی چې د هلمند په شمالي ولسوالیو سنګین، ده نوزاد یا موسی کلان کجکي دي په دې ولسوالیو کې برید وکړي او دوی خپله دغه ولسوالۍ نوموړي که څه هم د تازه مرګ ژوبلې په اړه معلومات ورنکړل خو زیاته کړه چې وسلوالو طالبانو له وړاندې له سرحدي سیمو او د کندهار د غورک ولسوالۍ له لارې سنګین ته خپل اکمالات ترسره کړي دي. دلته د دوی هغه د تریاکو اصیلات ټول رسېدلي دي، د شمالي هلمند، د جنوبي هلمند، نو پر دغه ولسوالۍ باندې چې دوی زور کړی دي دا یوازې د دوی غوښتنه دا ده چې د دوی د قاچاق لپاره لا ډېر مړي هلته پراته دي. د ترلاسه شویو معلوماتو له مخې په دې جګړه کې ډېره مرګ ژوبله ملکي وګړو ته اوښتې. که څه هم چارواکي د دې مرګ ژوبلې پړه پر وسلوالو طالبانو اچوي خو له سیمې څخه ځایي اوسېدونکي وایي چې ملکي مرګ ژوبله نه یوازې د امنیتي ځواکونو د هوانونو بلکې د هستوګنې د کورونو په دروازو کې د وسلوالو طالبانو لخوا د خښ کړل شویو ماینونو له امله رامنځته شوې ده. د ټاکنیزو شکایتونو د کمیسون مسؤلین وایي د ډاکټر عبدالله عبدالله ټاکنیز ټیم ورسره خپلې اړیکې رغولې دي. د دغه کمیسون مسؤلین وایي چې د اصلاحاتو او همګرایۍ ټیم په یو شمېر ولایتونو کې د استیناف غوښتنه کړې ده. د ډاکټر عبدالله عبدالله د ټاکنیز کمپاین غړي بیا د ټاکنیزو شکایتونو د کمیسون دا څرګندونې بې بنسټه بولي.
لوګدو جنجالونو او شخړو وروسته د ټاکنیزو شکایتونو د کمیسون مسؤلینو ویلي چې د ولسمشرۍ د کاندید ډاکټر عبدالله عبدالله ټیم ورسره اړیکې نیولې دي. د ټاکنیزو شکایتونو د کمیسون مسؤلینو وایي چې د دغو اړیکو له رغېدو سره د ډاکټر عبدالله د ټاکنیز کمپاین ټیم په یو شمېر ولایتونو کې د استیناف غوښتنه کړې ده. دغه کمیسون وایي چې دا د ملي مصلحت لپاره یو نیک ګام دی چې اخیستل شوی دی. ټیم اصلاحات همګرایي از دیروز همکاري خود آغاز کرده با کمیسونای انتخاباتی. این خبر خوشی است. تشکر میکنیم از تیم اصلاحات و همگرایی که به خاطر مصالح عمومی مردم افغانستان وارد از این پروسه شدن و سوالاتی که داشتن حتما رفع شده از طرف کمیسیون انتخابات. در ډاکټر عبدالله د ټاکنیز کمپاین مسئولین بیا د ټاکنیزو شکایتونو د کمیسیون د څرګندونې بې بنسټه بولي. تا به کنون خواسته های تیم اصلاحات و همگرایی از جانب کمیسیون مستقل انتخابات پذیرفته نشده و در این جهت کمیسیون مستقل انتخابات کوچکترین گامی نبرداشته، بر این بنیاد تا به می لحظه که ما خدمت شما هستیم هیچ نوع روابط کاری بین تیم اصلاحات و همگرایی و کمیسیون های انتخابات وجود نداره. د ولسمشرۍ کاندیدان د شکایتونو د څېړنې له بشپړېدو وروسته 15 ساعته وخت لري چې د استیناف غوښتنه وکړي. دا چې د ولسمشرۍ کاندید ډاکټر عبدالله د ټاکنو دواړه کمیسیونونه په رسمیت نه پیژني، نو د ټاکنیزو شکایتونو د څېړنې لپاره په پام کې نیول شوی مهال ویش به څنګه عملي کیږي لا تر اوسه سمه نه ده روښانه. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د اصلاحاتو او همپالنې له ټیمه غواړي چې ډیر ژر له دې بنسټ سره خپلې اړیکې عادي حالت ته راوګرځوي. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون مسؤلین وایي که څه هم ډاکټر عبدالله عبدالله د ملګرو ملتونو په منځګړیتوب ژمنه کړې وه چې د ټاکنو له خپلواک کمیسیون سره به خپلې اړیکې بیرته ټینګوي، خو تر اوسه د اصلاحاتو او همپالنې د ټیم لخوا هیڅ رسمي اقدام نه دی شوی. وروسته له دې چې عبدالله عبدالله د ټاکنو له خپلواک کمیسیون سره خپلې اړیکې وځنډولې، ملګرو ملتونو د نوموړي په غوښتنه دې ستونزه کې رول لوبولو ته چمتووالی ښکاره کړ. د دوشنبې په ورځ ملګرو ملتونو له عبدالله عبدالله او د ټاکنو له خپلواک کمیسیون سره خبرې وکړې او داسې وانګیرل شوه چې دې منځګړتوب مثبته پایله درلوده. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون ویان وایي که څه هم ډاکټر عبدالله عبدالله ژمنه کړې وه چې د ټاکنو له خپلواک کمیسیون سره به بیرته خپلې اړیکې ټینګوي، خو تر اوسه یې په دې برخه کې اقدام نه دی کړی. شام دیروز دو مرتبه رهبری کمیسیون مستقل انتخابات با تیمشان ارتباط داشتن و فقط بر ما وعده کرده، فقط به کمیسیون مستقل انتخابات وعده کرده بودن که هر چه زودتر امو نگرانی ها و تشویشایی که دارن تا یک مکتوب به کمیسیون ارائه میکنن که تا به حال ارائه نکردن. امیدوار هستیم که به زودترین فرصت هر نگرانی هر تشویش که داشته باشه او را به کمیسیون ارائه کنه و کمیسیون حاضر به جواب دادن است. بلخوا د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي تر اوسه د ټاکنو د پایلو شپږ نوي په سلو کې سیستم کې شامل شوي دي. گفته میتونیم که 96% تمام فرماها درج سیستم شده، بران فقط در حدود 4% کار باقی، فقط در حدود 4% کار باقی مانده که به زودترین فرصتی هم طی مراحل میشه. ټاکل شوی د قانون لمخی د ټاکنو خپلواک کمیسیون د راتلونکي چهارشنبه په ورځ د ولسمشرۍ د دویم پړاو ټاکنو لومړنۍ پایلې اعلان کړي. کمیسیون وایي دا کار به له قانون سره سم په خپل وخت ترسره شي.